ننګرهار ولی حیات الله حیات د دور بابا ولسوالۍ د شپږو قومي مشرانو سره د لیدنې پر مهال د دوی ستونزې د حل په موخه واورېدې. د یاد لیدنې پر مهال چې د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې ترسره شوه، د سرحدي ځواکونو قمندان برید جنرال محمد ایوب حسین خیل هم شتون درلود. قومي مشرانو د خبرو پر مهال وویل په وروستیو کې د پاکستاني ځواکونو له لورې په سرحدي سیمو کې اغزن تار د غځولو هڅې روانې شوې چې د مخنیوي په برخه کې د اقداماتو غوښتنه وکړه. دوی همداراز غوښتنه وکړه چې د دور بابا ولسوال همیشه ګل مسلم ماموریت د تمدید شي سو په یاد ولسوالۍ کې ولسی اړیکې او امنیت تامین پاتې شي. ننګرهار ولی حیات الله حیات ویل چې د دور بابا ولسوال همیشه ګل مسلم ماموریت له یو ځل تمدیدېدو وروسته د دویم ځل لپاره تقاعد شوي او ولایتي اداره ژمنه ده چې د قانون په چوکاټ کې وروسته اجراءات ترسره کړي، خو ډاډ یې ورکړ چې نوي ولسوال به د دور بابا ولسونو په مشوره او همیشه ګل مسلم په د خلکو د قومي مشر په توګه وټاکل شي. په همدې حال کې د سرحدي ځواکونو قمندان برید جنرال محمد ایوب حسین خیل وویل چې پاکستاني منصوبینو د دور بابا ولسوالۍ تپی کنډو اړوند کمین غونډۍ سیمه کې تحرکات پیل کړي وه چې د سرحدي ځواکونو له لورې مخنیوي شوی او هیڅکله به ورته د کار کولو اجازه ورنه کړل شي. د یو بل خبر له مخې ننګرهار ولی حیات الله حیات د جلال آباد کابل دویم لاین سړک جوړونکو مسؤلینو امنیتي د ځمکو استملاک او یو شمیر نورو برخو کې ستونزې واورېدې او د همکارۍ په برخه کې ډاډ ورکړ.